دا کورونا نږدې را کورونا والی کورونا کې لاک ډاون ولې لګېږي ولې خلک کورونو کې بندوي دا ظلم دی ولې آزاد خلک ولې بندوي جواب صحیح جواب دا ملوي مرض هم کی مرض د وجه نه لاک ډاون لګې خیر دی چا اعتراض ونه کو چیرې جی آزاد خلک هم بند کړي او کده انسان د ایمان د بچاو د پاره د اسلام د بچاو د پاره د عزت د بچاو د پاره کده الله قانون نافذ کیږي یاره جی دا تنگ نظری ده دا تنگ نظری ده دا انصاف ته ستاسو وي که الله حکم لګولی چې زنانه دې پرده کوي په کور کې دې اوسېږي خو ستا د ایمان د بچاو د پاره او زما د ایمان د بچاو د پاره نو د ظاهري مرض د بچاو د پاره که لاکډاون ولګي پابندي ولګي هېڅوک څه اعتراض نه کوي خو که زما د الله حکم نافظېږي هر سړی اعتراض کوي یاره پابندي ده او فلان دی فلان دی وقرن فی بیوتکن دا د الله حکم دی ډېر مخکې خبره ده 15-16 سال مخکې وی زما دکان ته د یوه کور نه جوړه راوړلې شوه او د کافرو زنانو تصویر پې و چې همداسې کپړې لاله جوړې کا د کافرو ښځو د یې د لباس تصویر پې و چې داسې کپړې لاله جوړې کا نن زموږ مسلمانان د کافرو زنانو نه متاثره کېږي ای وتا بربنډئ تا بې عزته کوي په دې معاشره کې مائلات ممیلات په خپلم بل چاته مایله کی بل قسم ځان ته مایله کوي دا په خپل اندازه تاسو لګولی شئ چې یو زنانه کله میکاپ وکړي هغه پرده نه کوي بهر ته راوځي کولاو مخ ګرځي نرۍ کپړې اغوستلي تنګې کپړې اغوستلي د دې څه مقصد دی هر سړی په دې پوهېږي ټول عقلمن خلک یې وایي دا زنانه څه لپاره راوتلي په دې انداز څه لپاره راوتلي ممیلات خلک ځان ته مایله کوي دغې دپاره دا راوتلي